پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا گران بشیر احمد اشنا شلو ارمانی شهید صورت تن پوینو خپل لړ زخمی زخمی شهید لړ زخمی زخمی شهید گران بشیر احمد اشنا شلو ارمانی شهید صورت تن پوینو خپل لړ زخمی زخمی شهید لړ زخمی زخمی شهید ننی پا فراق بلتون چار در خالق کاری داد شور شورک سیما بیا زخمی زخمی خکاری بیا زخمی زخمی خکاری ننی پا فراق بلتون چار در خالق کاری داد شور شورک سیما بیا زخمی زخمی خکاری بیا زخمی زخمی خکاری زرمی ناقرار دی یار پسی بیمار دی شوچی عبدالله شهید پغم خوار زار دی پغم خوار زار دی زرمی ناقرار دی یار پسی بیمار دی شوچی عبدالله شهید پغم خوار زار دی پغم خوار زار دی پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا داد دین پننگ باندې لاړو قربان شنو نور له دفانی دنیا لاړلو پنهان شنو لاړلو پنهان شنو دا سلطان محمد شهید څنګه بشیر امان وحید دا د کندوز مجاهد و یو غیرتی سرتیر و یو غیرتی سرتیر دا دین پننگ باندې لاړو قربان شنو نور له دفانی دنیا لاړلو پنهان شنو لاړلو پنهان شنو دا سلطان محمد شهید څنګه بشیر امان وحید دا د کندوز مجاهد و یو غیرتی سرتیر و یو غیرتی سرتیر پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا یوڑو شهادت رنا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا گل وطن آزاد شنو نشتا می شهید جانا رمی حاضر ناراز گڑی گڑی گلان زگڑی گڑی گلان گل وطن آزاد شنو نشتا می شهید جانا رمی حاضر ناراز گڑی گڑی گلان زگڑی گڑی گلان غم د شریف نظام زړه باندې امبار امبار داسې یک تنها نستی نشته د مینې یار نشته د مینې یار غم د شریف نظام زړه باندې امبار امبار داسې یک تنها نستی نشته د مینې یار نشته د مینې یار پری خم تنهاشنا شورانا جداشنا
یوړو شهادت رانا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا پی خون تنهاشنا شورانا جداشنا یوړو شهادت رانا زمالا گل زیباشنا زمالا گل زیباشنا دا شهید زمزمه د افغانستان د اسلامي امارت د کندوز ولایت د چهاردره ولسوالۍ د شورشورک د کلي د څو اتلو شهیدانو په یاد کې فرمایش کړی. په ډېره مینه نسیم جان، شاعر نظام الدین شریفي، اواز دی د ماسټر خوش نصیب جانان، مسؤل نوراني صاحب، د اړیکو شماره 0 230 88 45 ولس 0 شپږ 52 شپږ د داسې ښکلو په زړه پورې نویو او جدیدو نعتونو د اورېدلو لپاره د خوش نصیب آفیشیل چینل سبسکرایب او فیسبوک پیج لایک کړئ.